डाबा मिलला आठवलं, रुबडं भरायला चार आखडं, पुरा भरायला चार आखडा, पट्टी साबं भरायला चार आख, माखाम बा मिलला रावण मिळलं, पाखं बा मी कडं पके बा मी खोद उभे खाळं खबं मग उभं वत मग बे खबन मग प्रथम काम नाही माशू मानू या सेम नसताले बेगाला पिंजं मसपा ग मसपाला तिचं कटकी प्रते मग नारी नवरी नाचताय एच मी नसतंय नारी नवरी नाच मग उडं नाही मग नंगोर जिलाई नाही राखर कडी खाना उठे ध्री चोडी उडी राखर नसता नसता ना नाऊ सेम बचे दासे ना मा सहार गोल सहार गोल तकलीफ तर नारी तेरी कडी ब्याज संग शाय खोड बचे इथ शायम न सम होईल सर अखपल ओके माता गोर असेल समजा होईल बस प्रात वय तर स्कूल जे जोन सख्त आहे डेर सख्त आहे सुमर सख्त आहे डेर सख्त توي ما تو غورت شلو نتا تخاول كا تن خاول لاجي وزي فاول لاجي هو لاجي خا ان شاء الله لا بي ولدي خا تسلا جاري تمو جادل تمو جادل نا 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 بچي نا بچي نا نا بچي نا نا تا جون دير سخته تو ودي بوري كتشاي تا تش بوري مراخي سيدي بل زه چرته نه را کر خرش تا نه را کر اوړ خص پیدا کو اوړ نه چ اوړ پیدا کو خرچ مرا اے اے بچی ته ما ته جاری ز کمزور هم بیا خا صحیح ده کنه مونږ سره یو څوک تیر سره اے مونږ سره یو څوک تیر سره څه نام استا سمغل مغل ګورا تیر دنیا ای ګوري خا او سبا څه میاشت څه خرچ به استا 15000 روپے به کنه خدای به برابر کا خا څوک به برابر ای الله الله سوق الله الله به برابر ښه جاړه بنه ښه دستي ګورینده ما پینځل زړه لره وړي دي ښه دستي ما پینځل زړه لره وړي دي هیڅ غم باندې کې ګوره دا کم زین راغلی بچې ما دا ګوره ما دا ګوره شاله په دا کم زین راغلی الله را وړي ښه الله لوی بادشاہ دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دوستانو لاہور کی دورونو امانت تے پہ بینک اکاؤنٹ راغلے فخلا بچے لزرا داشوی 15000 چدی اجرے مخ تا امانت را کڑے دا گورا 15 روز ات شاینو کھڑے لے کنا اوس در سره 15000 ہے اے اوس لے خوشال شاہ او تج دیر امانن دیر امانن دیر امانن تو رے ہاں استا اوخ کی ماجلی ما دیر مجبوری دا زرا استا اوخ کی نشمو کھولے که ستا اوښکې ما دنیا ته وخولې که نه نو هغوی له به بیا خپله ډوډۍ خوند ورنه کړه هغوی له به بیا خپل کمبله بستر خوند ورنه کړه خو نه وښوم دومره به ویم چې دغه دواړو ته دعا وکړه مونږ ته الله دې خوشحاله کړه الله دې ایمان تله درنه کړه د هغې دنیا ایمان تله دې درنه شه په دې دنیا دې ایمان تله درنه شه مونږ سره چې څوک ما کوي خدای آباد لري خدای آباد لري خدای آباد لري ځاله کوم خچې دا سپانسر شي من میاشتې ښه یا کون ده خزا چې تا ته ژاړي امو خوا امو خوا مو خوا یا کون ده خزا یا کون ده خزا چې تا ته ژاړي او فریاد درته کوي ډیره سخته خبره ده ماشومان درته ژاړي او فریاد درته کوي ډیره سخته خبره ده 15 ورځې نارې تېرول ډیره سخته خبره ده ګوره مونږ څومره فرمایشونه کړو کله ښځې ته یو چې پراټه پخه کړه جوار پوخ کړه بچي کله چرګان وغواړي را یې وړوله کله یې چې ژمی شو ښایسته کوټونه بنیانونه راوړه را یې وړوله کله وایي چې پیزا راوړه کله وایي چې شورمه راوړه کله وایي چې سوپ راوړه سوپ پیزا شورما چرګان خو لرې خبره ده چې دوی نارې تیرې کړې دي ماشومانو ډېر وژړل او ما نه غوښته چې مزید یې پریشانه کړم خو دا غږ ضرور کوم چې څوک ما آواز اوري لکه څرنګه چې 56 فیملیز نور سپانسر دي دا هم سپانسر کړی تر هغې سپانسر کړی چې څو پورې دا واړه
رالو شوی نی په خپل خپونی ودری دلی ان شاء الله چې الله به له دنیا او آخرت کې اجر ورکړي موږ سره خوشاله اوسه.